هرات کې د طالبانو ځواکونو پر څلورو کسټیر موټرو بریدونه اتلس کسان وژل شوي. له هرات څخه سرچینې وایي چې نن دوشنبه د چنګښ پر دیارلسمه د طالبانو پر څلورو کسټیرونو د دغه ښار په بېلابېلو سیمو کې بریدونه شوي دي. ناپېژنده وسلوالو د هرات په بېلابېلو سیمو کې د هرات الفروق الاردو کارکوونکو پر دریو موټرو او دغه ولایت د هوایي ډګر د پولیسو پر یوه بل کسټیر بریدونه کړي دي. دا بریدونه په بلان د آب نامبریاک او سرجنګل سیمو کې شوي دي. له هراته هشت صوب ورځپاڼې ته سرچینې وایي چې په دغو بریدونو کې نږدې اتلس کسان وژل شوي دي. په ورته وخت کې د هرات له حوزوي روغتون څخه سرچینې وایي چې تر اوسه دوه مړې او شل ټپیان ور انتقال شوي دي. طالبانو تر اوسه دا شمېره نه ده تایید کړې. د همګړۍ د دغو بریدونو مسؤلیت هم چا نه دی منلی. هرات کار نظامي بڼه خپله کړې او د طالبانو رینجر موټرې پر وټونو لیدل کېږي. په یو بل تازه خبر کې بیا اورئ چې پراک کې د وسلوالو غلاو زیاتېدل د طالبانو په جمعو کې ځینې کسان سړي تښتونه کوي. هیواد کې د طالبانو له بیا واکمنېدو سره دغه ډلې تل د وسلوالو غلاو پای ته رسېدل د خپلې حکومتولۍ لویه لاسته راوړنه بللې ده. طالبانو څو ځله ویلي چې امنیت ته ټینګ دی، غلا له منځه تللې او د هیواد په هیڅ ځای کې سړي تښتونې نشته، خو راپورونه د طالبانو د دغې ادعا پر خلاف دي. فراه کې ولسي سرچینې هشت صوب ورځپاڼې ته وایي چې تښتونې او وسلوالې غلاوې په دغه ولایت کې له د جملې په مرکز او بلابلوک کې ولسوالۍ کې زیاتې شوې دي. فراه د افغانستان په لویدیځ کې د جمهوریت په موده یو ناامنه ولایت و، خو وسلوالې غلاوې د اوس په پرتله پکې کمې وې. د فراه اوسېدونکي اندېښمن دي، وایي چې مال یې غلا کېږي او خپله قربانیان کېږي. د هشت صوب ورځپاڼې موندنې ښیي چې فراه په دې وروستیو کې د وسلوالو غلو لپاره په تر ټولو امن کور بدل شوی دی. د سرچینو د معلوماتو پر بنسټ کله ناکله د طالبانو په جمعو کې کسان په غلا او سړي تښتونو لاس پورې کوي. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه.